پزړګي میرا وريږي هميشه د یار خپل منارا شامو دامه چې هر څوک لري نندارا بخت ور دی په الله پزړګي باندې د ژوند لا د یار خپل منارا خپل نصیب کې مې په برخه د هجران بخت ور دی په الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو أوردونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو بسلامونو أونيكو هيلو ملمانزم ستاسو د روغتیا او خوشحالی په هیله دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، زمونږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم ځانګړې شوې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یوې بلې بیبي د ژوند حالت ته، چې هغه زینب بنت جحش رضی الله عنها ده، چې دا هم د پیغمبر علیه السلام په میرمنو کې داس یو میرمن وا چې د زهد او د تقوا او د سخاوت نمونه ده د اسلام په مقدس دین کې. البته په خزو زینب بنت جحش رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه و سلم ته ویل: اې د الله رسوله، زستا د نورو میرمنو په سیر کوم عادی خزه نه یم، زکه کوم نورې میرمنې چې ستا دي هغوی تا ته د هغو پلار یا د هغو مور یا د هغو خپلو خپلوانو په نکاح در کړی دي، خو له تا سره زما واده او نکاح الله رب العزت په آسمانونو کې کړی ده، چې په دې توګه دغه مبارکه بیبي پر نورو بیبیانو باندې ویاړېدله چې الله پاک د خپل کتاب یو نس سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته واده کړه او ویل به چې دغه ټولې ښځې خپلو کورنیو تا ته واده کړي دي او زه الله پاک د عرش د پاسه تا ته درکړم. لکه الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي: فلما قضا زید منها وطرا زوجناکها، کله چې زید له دغې ښځې څخه خپل مقصد بشپړ کړه او طلاق یې کړه او عدت یې پوره شه، نو الله رب العزت فرمایي چې مونږ هغه تا ته په نکاح باندې درکړه. حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها در رسول الله صلی الله علیه و سلم د عمل لور وه، چې پیغمبر علیه السلام هم د عبدالمطلب مسیح دی او زینب بنت جحش هم د حضرت عبدالمطلب مسیح وه. او حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها د لومړنیو مهاجرو بیبیانو څخه وه چې هغې هم مکې مکرمې نه مدینه منورې ته هجرت کړی و. په ابتدا کې زینب بنت جحش د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو تن آزاد شوي غلام زید بن حارثه میرمن وه، چې وروسته یې بیا له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره واده وشه. زید بن حارث د بنو زید لات کورنۍ سره یې اړیکې درلودلې، چې هغه د خپل مور سره را روان و مکې مکرمې طرف ته. مور اراده درلودله چې خپل زوی زید بن حارثه ځان سره د خپل پلار کور ته بوزي، چې د بنو معن بن طی له کورنۍ سره چې هغې اړیکې درلودلې د هغې سره لیدنه او کتنه وکړي. د لارې په اوږدو کې د بن القین بن جس سپارو چې هغوی په اسپو او په اوښانو باندې سپاره ول، زید یې له ځان سره وتښتوه او د عکاس په بازار کې پر حکم بن حزام باندې په 400 درهمو باندې خرڅ کړ. د زید بن حارثه مور دا اراده درلودله چې زید ځان سره بوزي د خپل پلار کور ته لاړ شي، خو د لارې په منځ کې ځینې سپارو چې هغو د بنو قین کورنۍ سره اړیکې درلودله دا زوی د دې مور نه وتښتوه او د عکاس په بازار کې په 400 درهمه باندې خرڅ کړ. او دلته خدیجه الکبرا رضی الله عنها د رسول الله لومړنۍ ښځه د خپل وراره حکیم بن حزام د لیدنې او کتنې لپاره هلته ورغله.
هغه د خدیجه الکبرا دې ته ډېره زیاته لیواله وه، تر څو د ده په غلامانو کې د خپل د خدمت دپاره یو غلام غوره کړي. نو هماغه و چې په همده باندې لاس کېښود، زید بن حارثه باندې، چې وروسته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې وبخښه. او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ځان ته البته متبنا زوی جوړ کړه، چې ویل دا زما زوی دی. نو د زید بن حارثه پلار د خپل زوی په بیلتون کې حالت ډیر زیات خراب و. خبر شو د خپل رور کعب سره مکی مکرمې ته راغی. تر دې چې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په کعبه کې مخامخ شو، نو په یاغو غږ یې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې ای د عبدالمطلب بچیا، ای د خپل قوم د بادار بچیا، تاسې خود الله پاک ګاونډیان یاست، تاسې لویدلي خلک پورته کوئ او وږي مړوئ، زه د خپل زوی په رابطه تا ته راغلی یم که ماته یې راوبخئ، نو پر موږ باندې به تاسې ډیر زیات احسان وکړئ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته ویل آیا له دې پرته څه بله خبره هم ته لرې؟ د زید پلار او تره ورته ویل بله به څه خبره وي، د دې نه غټه خبره موږ سره نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړو چې زی به د خپلې خوښې ته پرېږدو، که یې تاسې غوره کړئ نو هم ستاسو سړی دی، تاسو سره یې بوزئ، او که زی غوره کړم نو په الله قسم چې زه به یې هم غوره کړم او ځان سره به یې وساتم. د زید تره او د هغه پلار وویل چې موږ ته دا پریکړه د منلو وړ ده او موږ ته منظوره ده. زید را وغوښت، له رارسېدو سره سم خپل پلار او تره یې وپیژندل. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته په همدې بړه اړه باندې اختیار او واک ورکړه چې له خپل پلار او تره سره ځې او که ما سره پاتې کېږې په مکې مکرمه کې. نو هماغه و چې زید د خپل پلار او تره په وړاندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ترجیح ورکړه او دا ویلې چې زه محمد رسول الله سره پاتې کېږم. هغه د رسول الله اخلاق او د هغه آداب او د هغه ژوند لیدلی و. هیڅکله زید د رسول الله په فراق کې ژوند نشه کولی. نو هماغه و چې زید د خپل پلار او تره په وړاندې ویلې چې زه پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره یم. پلار یې ورته ویلې ای زیده، آیا ته دا خوښ ګڼې چې تل په دې ترتیب د خپل مور او پلار او خپلې کورنۍ او اصالت په بدل کې د غلامي ژوند ته ترجیح ورکړې؟ زید وی ای پلاره، ما د دغه سړي یعنی پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه دومره ښه لیدلی دي چې هیڅکله به هم د ده د دربار یعنی زه د ده دربار نه پرېږدم او د ده دربار به پرېنږدم. له دې څخه وروسته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم زید د خپل لاسه ونیوه او د قریشو د یوې لویې ډلې په وړاندې ودرېد او رسول الله داسې ویل، تاسو په دې خبره باندې ګواه اوسئ چې زید ما په زوی ولی سره نیولی دی، یعنی زید زما زوی دی. له هماغه ورځې څخه به خلکو د زید بن محمد په نامه سره هغه یادوه او د زید بن محمد په نامه باندې به پیژنده. لحضرت علی کرم الله وجهه څخه وروسته لومړنی شخص و چې د اسلام په مقدس دین باندې مشرف شه او چې کله زلمی شه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تصمیم ونیوه تر څو د زینب بنت جحش سره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمل وروه چې د هغې سره د دې نکاح وکړي. او د زینب بنت جحش او د زید بن حارثه د واده مراسم پیغمبر علیه الصلاة والسلام سرته ورسوي. خو د زینب رضی الله عنها ورور عبدالله بن جحش دا خبره نه منله او دې باندې موافق نه و چې د خپل خور زید ته ورکړي. او خپله زینب بنت جحش هم دا خبره نه خوښوله چې زه د یو آزاد شوي غلام سره نکاح وکړم. خپله زینب بنت جحش هم ویل چې زه د زید سره نکاح نه کوم. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې په دې مسأله کې مداخله وکړه او عبدالله یې قانع کړه چې زید د اشراف و مسلمانانو څخه دی او د هغه مور او پلار دواړه عرب دي، نو هماغه و چې عبدالله او زینب دواړه له خپل موقف څخه راښکته شول. بالاخره زید او زینب رضی الله عنهما د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امر او خوښه سره په خپلو کې د واده په مسأله باندې راضي شول او موافقې ته ورسېدل. په دې ترتیب د دواړو ترمنځ د خوښي شپې او ورځې تیریدلې، خو هر څه د الله په نسب یو ټاکلي مقدار وي. کله چې الله پاک د یو کار د ترسره کولو اراده وکړي، نو هیڅوک یې هم ارادې په وړاندې خنډ او مانع نشي واقع کیدلی.
دلته الله پاک غوښتل چې د هغه په علم کې یو داسې مقدره پیښه رامنځته کړي چې وګړو ته د هغوی د دینی امورو په اړه د یو امر وضاحت او څرګندونه وکړي، او په زمن کې د وګړو په اوهامو کې د بطلان کرخه هم راخکي، ځکه خلکو به دا ویل چې ځای ته رسول الله صلی الله علیه وسلم زوی ویلی دی اوس دغه ښځه په نکاح اخلي، نو الله ویلی چې ستاسې متبنا زوی هیڅکله ستاسې زوی نشي کیدلی. د دغه واده څخه خلاصه ډیره اوږده نه وه تیره شوې چې د زینب او زید رضی الله عنها په اړیکو کې زخت زیات تاوتریخوالی رامنځته شو، او د زید رضی الله عنه د صبر کاسه مخ په نسکورېدو شوه. خپل ژوند به ورته د غمونو او اندېښنو په صفو کې لالهانده ښکاره کېده. هر وخت به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د خپل میرمن زینب رضی الله عنها له لاسه شکایت کوه. پیغمبر علیه السلام به هر وخت د هغه ډاډمني کوله، یعنی زید ته به ډاډمني ورکوله، او ورته به همدا خبره کوله چې امسک علیک زوجک، د خپل ښځې ساتنه وکړه، له ډیرو ربړونو او ستونزو څخه وروسته الله پاک در باندې سوکالی راوسته. د زینت په معامله کې له الله پاک څخه غوښتنه وکړه چې د هغې وضع او حالات ستا لپاره نورماله او ښه کړي. رسول الله زید بن حارثه ته دا خبرې وکړي، لکن زینب د خپل جمال او د خپل د نسب پر بنیاد ځان پر زید باندې یو څه لوړ ګاڼه، او له هغه سره به په ژوند کولو قانع نه وه. له دې کبله د زید شکوا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې تکرار شوې، یعنی څو ځلې شکایت وکړه، او دې حد ته ورسېده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې یا رسول الله، زه غواړم چې خپله ښځه پرېږدم او طلاق کړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل له هغې نه تا ته څه بدی او اذیت رسېدلی؟ زید ویل یا رسول الله، د هغې په نسبت زه د خیر اټکل لرم، یوازې هم دومره خبره ده چې ځان په ما باندې هغه لوړ او وچت ګڼي، او د هغې د ژبې له کبله زه په اذیت کې غورځېدلی یم. پیغمبر علیه الصلات والسلام په ټینګار سره دای له دې خبرې ژغوره چې خپلې ښځې ته طلاق مه ورکوه، خو تر مخه الله پاک خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دې خبرې علم ورکړی و چې د دې ښځې او خاوند خپل منځني ژوند به تریخیږي، او هغه به د زینب په طلاق منتش کیږي چې زینب به طلاق کوي، چې وروسته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم له هغې سره واده کوي. دا د الله په علم کې دا خبره ثابته وه. په دې ترتیب به رسول الله صلی الله علیه وسلم تل الله پاک ته عذر او زاری کوله تر څو د دغې ښځې او خاوند رابطه ښه کړي، او په دې اړه به یو بل ته زخ زیات نصیحتونه کول. خو الله پاک خپل پیغمبر ته وحی وکړه چې د الله پاک پریکړه هیڅوک هم نشي رد کولی، او د هغه پریکړه د آسمانونو څخه په بره سرته رسول کیږي. هیڅوک دا توان نه لري چې د الله د ارادې معنی وګرځي. الله پاک خپل پیغمبر ته داسې ویل و تخفی فی نفسک ما الله مبدیه و تخشى الناس والله احق ان تخشاه. ای محمد صلی الله علیه وسلم، په خپل زړه کې هغه خبره چې الله پاک د هغې د ښکاره کول غوښتل تا د خلکو د ویرې له کبله پټوله، او الله پاک د دې ډیر وړ او حقدار دی تر څو له هغه څخه وویریږئ. له دې سره جوخت د الله پاک د پریکړې وخت راورسید. کله چې زید ورڅخه یوې خواته شو او هغه زینب طلاقه کړه او عدت پوره شو، نو سمدستی خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په نکاح کړه. له دې څخه وروسته به هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې په دې خبرو تظاهر کاوه. دا چې د دواړو، یعنی د زینب رضی الله عنها او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نیکه ابن هاشم و، یعنی دواړو نیکه یو و، عبدالمطلب و، په خپل الله پاک د هغې واده له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وکړه. د رایباری چارې جبرائیل امین سرته رسولې دي. له دې کبله به زینب رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم په نورو میرمنو باندې ویاړېدله، او ویل به یې چې تاسې خپلو خپلوانو رسول الله ته ورکړی یاست، او زه الله پاک د او آسمانونو د پاسه محمد رسول الله ته په نکاح کې ورکړی یم. راشئ چې د دغه واده د پیښو په اړه د سیرت د راویانو ته غوږ شو چې سیرت راویانو په دې هکله باندې څه ویلي دي. خدا وروسته د یوې دمې څخه په زړګي مې راوریږي همیشه د یار ښکلې مناره شامو دامې چې هر څوکړې ننداره بختور دي په والله.
قدر منو اوریدونکو، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې تاسو تر دې دمه زموږ ملتیا کړی وي. راویان فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم له ام المؤمنین بی بی عائشه رضی الله عنها سره خبرې کولې چې په دې کې د وحی حالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې راغی، او د خولو سپان د توپان یې د رسول الله په مخ راغی. کله چې د وحی حالت یوې خواته شو، نو د شونډو د مسکا په بدرګه یې همدا خبره وکړه چې څوک به زینب ته زیری ورکړي. له دې سره سم یې د موضوع په اړه د قرآن نازل شوي آیتونه ولستل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله د زینب رضی الله عنها نکاح کړی وه. زینب ته زیری ورکوونکی د رسول الله صلی الله علیه وسلم خادم انس بن مالک رضی الله عنه و، چې کله هغې ته د خوښي دغه زیری واوره و، نو څه چې د زینب په لاس کې ول هغه ټول حضرت انس رضی الله عنه ته ډالۍ کړل. راپورته شوه د الله پاک د شکر د ادا کولو په خاطر په لمانځه ودرېدله. دا د واده ورځ هم راورسېدله. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوړې لپاره یو پسه حلال کړه، او انس بن مالک رضی الله عنه ته یې امر وکړ تر څو د هغه د واده ولیمې یعنی خوړې ته خلک راوبلي. هماغه و چې ډلې ډلې خلک راغلل. یوې ډلې به چې ډوډۍ وخوړله هغه به ولاړل، بله ډله به رادننه شوه هغه به ډوډۍ وخوړله، هغوی به لاړل تر څو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د واده د مراسمو ډوډۍ خلکو ټولو ته ورسېدله او ټولو ته دینه استفاده وکړه. و کومو خلکو چې ډوډۍ وخوړله هغه پورته شول. یو څه خلک هلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې د ډوډۍ خوړلو څخه وروسته په خپلو کې سره خبرې اترې کولې، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم میرمن دیوال ته تاو کړې وه او هلته ته شا کړې وه، هلته ناست ول. د دغه خلکو ناسته په رسول الله صلی الله علیه وسلم درنه تمامه شوه. دغه مطابقي خلکو هم ووتل، یوازې دوه تنه په خپلو خبرو کې مصروف له هماغه شان ناست ول. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې خاطر که دوی اوزی د خپلو نورو میرمنو لور ته ورغی، او په بیلابیل ډول د هر یوې د حال او احوال څخه پوښتنه کوله. یعنی که دا خلک اوزی، پیغمبر علیه الصلاة والسلام به ننوزي د خپلو نورو میرمنو د حال پوښتنه به وکړي. چې دوی ووتل، نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خپلو نورو میرمنو د حال پوښتنه هم وکړه. چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیرته راستون شو، نو دا دوه کسه نور هم ووتل. له دې سره جخت رسول الله صلی الله علیه وسلم پرده راوزړوله، او له همدې سره سم د حجاب آیتونه هم نازل شول. هلته چې الله پاک فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی، ای مسلمانانو پرته له اجازې څخه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته مه دننه کیږئ. په کومه ورځ چې زینب رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نکاح کې راغله، د هغې عمر د 15 کالو و، او د هغې اصلي نوم بره و. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې نوم زینب کیښود. په دې اړه د هغه د خولې روایت نقل دی چې فرمایي زما نوم په اصل کې بره و، بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په ما باندې نوم زینب کیښود. په دې ترتیب ام المؤمنین زینب رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د ژوند شپې او ورځې تیرولې. له بله پلوه د دې په نسبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نورو میرمنو د بنتوب او غیرت او سیالي خپل اوج ته رسېدلې وه، په ځانګړې توګه د بی بی عائشه رضی الله عنها. بی بی عائشه رضی الله عنها به چې کله د زینب حسن او جمال ته کتل، نو غیرت او جذبات به یې لا پسې سپانده شول. خو په دغه ډګر کې عائشه رضی الله عنها یوازې نه وه، بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور ټولې میرمنې کټ مټ د همدغه موقف څخه برخوالې وې، یعنی ټولو به بنتوب کوه. زینب چې کله د دوی په غیرت او سیالي وپوهېدله چې ما سره سیالي کوي، نو د هغوی په وړاندې په دې خبرو تبارز وکړل. داسې ویلې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زما د واده په اړه، یعنی رایباری جبرائیل علیه السلام کړی، او زما نکاح هم محمد رسول الله سره الله پاک کړی، او ستاسې نکاح ستاسې خپلو کورنیو کړی ده. دی هم د خپل هغه سیالي هغوی ته ورښودله. عائشه رضی الله عنها په دې باندې اعتراف کوو، او د دې یادونه به یې کوله چې زینب او ام سلمه رضی الله عنها په نسبت زیاته غیرتمنه او سیالي کښه وه. یعنی بی بی عائشه رضی الله عنها د زینب او ام سلمې رضی الله عنهما نه ډیره زیاته سیالي کښه وه. هغې به ویل له ما نه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په میرمنو کې هغه ته زیاته ډیره ګرانه، او هغه ته ډیره زیاته ګرانې چې دوه میرمنې دي، یوه زینب ده او بله ام سلمه ده.
ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها د خپل ځان په نسبت د زینب رضی الله عنها د سیالی په اړه داسې فرمایي: لم تكن واحده من نساء النبي صلى الله عليه وسلم تناسبني غير زینب. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په میرمنو کې له زینب څخه پرته هیڅ کومې ښځې له ما سره سیالي نشوای کولی. ام المؤمنین عائشه او ام المؤمنین حفصه رضی الله عنها عنهما یوه د ابوبکر صدیق رول ده او بله د حضرت عمر فاروق رول ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې د ام المؤمنین زینب رضی الله عنها د مورال د راټیټولو په خاطر د یو پلان جوړولو باندې سره تړون وکړ. دې دواړو نو هماغه و چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د زینب له کور څخه راووت، نو هر یوې ورته په بیلابیله توګه ویل چې ما ته خو د مغافیرو بوی راځي. او دا کار په همدې خاطر و ترڅو رسول الله صلی الله علیه وسلم زینب بنت جحش له ډوډۍ څخه ډډه وکړي. مغافیر یو شی چې بد بوی به کوه. او په داسې حال کې چې زینب طعام او ډوډۍ ډیره سپېڅلې وه او د طبیعت مخالف هم نه وه، یو ورځ پیغمبر علیه السلام په حضور کې د عایشې، زینب او حفصې رضی الله عنهن ترمنځ سناندرې پی شوې او عایشې رضی الله عنها په دې وتوانېده تر څو پر زینب باندې برلاسې شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شونډو د مسکا په بدرګه ویل چې دا خو د ابوبکر لور ده. لکن د زینب بنت جحش رضی الله عنها هغه صداقت او وفاداری چې د بی بی عایشې سره د افک چې کوم تومت شوی په عایشې باندې چې مخکې ما تاسو ته په نورو خپرونو کې ویل، هغې د خپل وفاداری او صداقت ساتلی و. زینب بنت جحش رضی الله عنها د خپلې خور حمله بنت جحش پر ضد د عایشې په اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډاډمني ورکوله. راشي چې دا خبرې د خپله د عایشې د خولې نه واورو. عایشه رضی الله عنها فرمایي د دغې پیښې چې کله ناوړه تور په عایشې باندې ولګېدله، د دې سر مشري د خزرجیانو څخه د یو تن منافق عبدالله بن ابی ابن سلول پر غاړه وه، او څو تنو مسلمانانو هم په دې رابطه نامناسبه خولې خوځولې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خینه حمنه بنت جحش هم په تور لګوونکو کې شامله وه، دا ځکه چې خور یې زینب بنت جحش د رسول الله میرمن وه. چغه زما بن عایشه فرمایي: اما زینب په خپله دینداری تقوا سره الله پاک سرور کړه، او زما په باب یې د خیر خبرې وکړې، او خور یې زما په اړه د ناوړو خبرو په خپرولو کې خپل وس وکړ، اما زینب زما نه دفاع کړې. په بل ځای کې د زینب په اړه بی بی عایشه داسې فرمایي: ما د دینداری او د تقوا او صداقت او سخاوت او صلې رحمي او وفاداري په لحاظ تر زینب بله کلکه او غښتلې ښځه نه وه لیدلې. نو زینب بنت جحش د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په میرمنو کې داسې یوه میرمن وه چې د هغې نکاح او د هغې واده الله رب العزت په آسمانونو کې کړی و. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی و چې په تاسو کې به په اوږدو لاسونو میرمن په ما پسې ډیر زر راشي، یعنی چا لاسونه چې ډیر زیات اوږدي. حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ نه وروسته راټولې شو، لاسونه موږدول، او حال دا چې زینب زموږ نه لنډه وه، لاسونه یې هم لنډ ول. خو زموږ نه وروسته پیغمبر علیه السلام پسې زینب وفات شوه. پیغمبر علیه السلام چې اوږده لاسونه ویلي و، هغه په دې خاطر باندې چې زینب ډیره سخی وه، او هغې به په خپل لاس باندې صنعت سره پیسې ګټلې، او هغه به د الله رب العزت په لاره کې خیرات کولې. زینب رضی الله عنها له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه یولس حدیث روایت کړي چې پر دوی بخاری او مسلم اتفاق کړی. د روایتونو په اساس امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه له بیت المال څخه 2000 درهم راولېږل، نو هغې وویل چې الله دغه مال فتنه ده، او زه په راتلونکي کال کې ورسره مخ کېدل نه غواړم. بیا راولګېده او هغه مال یې ټول په خپلو خپلوانو او بېوزلو باندې وویش. نو عمر رضی الله عنه چې کله خبر شو ورته راغی، او د سلام د عرض کولو څخه وروسته ورته وویل: خبر شوم چې ټول مال دی په بېوزلانو تقسیم کړی، زه تاته زر درهمه نور هم رالیږم تر څو هغه له ځان سره وساتې. عمر رضی الله عنه چې کله زر درهمه هغې ته راولېږل، هغه هم ټول خیرات کړل، حتی یو درهم یې له ځان سره هم پرېنښود. وروستۍ توصیه د زینب څه وه؟ د هجرت په شلم کال تر وفات مخې داسې وویل: ما د ځان لپاره کفن جوړ کړی دی، خو کیدای شي چې امیر المؤمنین ما ته کفن راولیږي. په یاد ولرئ چې کله هغه ما ته کفن راولیږه، نو هغه بیل زنده تاسې خیرات کړئ، او کوم وکړی شو تر څو زما دغه صادر یعنی ټیکری خیرات کړئ، نو په دې کې هم تاسې زنډ مه کوئ چې زما صادر به تاسې هم خیرات کوئ. ام المؤمنین بی بی عایشه رضی الله عنها فرمایي چې کله
بی بی زینب بنت جحش رضی الله عنها وفات شوه، نو هغې داسې ویل چې دغه سپېڅلې او د الله په عبادت مینه ښځه لاړه، موږ اوس کونډې او یتیمانې شو. الله رب العزت دی موږ او تاسې ټولو ته د زینب بنت جحش رضی الله عنها غوندې سخاوت، عدالت، انصاف او تقوا نصیب کی. تاسې د هغې ژوند ته وګورئ زما خویندو او میندو، بیا په خپل ژوند کې د هغې نه تاسې استفاده وکړئ. نو قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسې درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسې درانه حضور ته حاضرېږم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند، پاتې ورځې مو نیکمرغه. پاک الله مو مل. زړګي مې راورېږي همیشه دیا ښکلې مناره، شامو دامې چې هر سوکړي ننداره، بختور دی په والله. دا عجم په هر ځمکه یم غمجن دیا ښکلې مناره، قیمت دی چې څوک وکړي دیدن، بختور دی په والله. د جانان د کلي دشته او میرا ما تخکاری باغیچا، شامو دامې چې هر سوکړي ننداره، بختور دی په والله. په زړګي مې راورېږي همیشه دیا ښکلې مناره، شامو دامې چې هر سوکړې ننداره، بختور دی په والله. څه عجب د یار کوڅه لري کمال دیا ښکلې مناره، خفزړونه پکې هم ګرځي خوشحال، بختور دی په والله. معلومیږي د جنت یو ټکړه مدینه دا مدینه، شامو دامې چې هر څوکړې ننداره، بختور دی په والله. په زړګي مې راورېږي همې